ಸೊಸೈಟಿ ಚಾಲೆಂಜ್ ಕಡೆಯಿಂದ ಹೆಲ್ಪಿಂಗ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಅರೇಂಜ್ ಕಡೆಯಿದೆ ವರ್ಸದ ಶಾಹೀನ್ ಸೊಸೈಟಿ ಡಾಕ್ಯಂಪ್ ಅರೇಂಜ್ ಕಡೆಯಿದೆ ಸರದ ತಾವುನ ಅಲ್ಶಿಫಾ ಐ ಟ್ರಸ್ಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್. ಶಹೀನ್ ಸೊಸೈಟಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮದ ಇವ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಬೇಸ್ ಸೊಸೈಟಿದ ಮುಂಗ್ ಸರ ಪೂರ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಯಾನ ಒಂದು ಕಿ ಸ್ಟೂಡೆಂಟಾನ್ ಗೀ ತಕ್ರಿಬನ್ ಫಿಲ್ಹಾಲ್ 130 ಸಿ ದಾಸ್ ಅಮಂಗ್ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಏನನ್ನು ಕೇಮ್ ದ ಪಾರ್ನಾದಲ್ಲಿ ದ ಮರ್ದರಿ ಅಮಂಗ್ ಸಪಕ್ಕೆ ಸ್ಕೂಲ್ ದಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಲೆವೆಲ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟಾನ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನಿ ದೇ ಕೇಮ್ ಕರೆ ಪೂರ ಪೂರ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಷನ್ ಅಪ್ಪು ದ پدی آئی کیم کے منگا دا مریضان تا فری چیک اپ شو اور سارا داغی دستر کو فری ٹیسٹ شو داغی نے علاوہ آگے تشریف فری میڈیسنل ورک کر دیشو اور چچا تا چشمو ضرورت ہو آگے چشمی وقت ورک کر دیشو بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیر زبردست کیم ته دا مریض والا دلته ډیر ښه طریقې کار سم وینا وشوه چیک اپ ډیر ښه طریقې سره وشو بیا دلته میډیسن هم ډیر ښه طریقې سره وکړو دی دا گزارش ته چې د دیهاتي علاقو سره تم دی دا کار وکړي چې د غریبو خلکو ته فائدې وي سنکو الشفا آی ٹرسٹ ہاسپٹل راولپنڈی سے ہم لوگ آئے ہیں ہم لوگوں نے یہاں پہ مختلف قسم کی بیماریاں دیکھی ہیں لوگوں میں جس میں سب سے زیادہ جو نظر کی کمزوری ہے کے علاوہ جو سفید موتیاں کے جو مریض تھے ان کو ہم نے اپنے ہاسپٹل ریفر کیا تاکہ وہ ہمارے ہاسپٹل آئیں وہاں پہ ان کا فری آف کاسٹ آپریشن ہو جائے گا دل عمل زمون مین ٹارگیٹ دا چې موږ هم دا غواړو چې آی کیمپونه پوره پېښور کې چې موږ ارینج کو او د پېښور یو یو ځای موږ ټارګیټ کو پاره ځای کې موږ فری کیمپونه کو چې کم د سترګو دا د خلکو مسلې دي بیماریاں دي چې هغه مخې تراشي او دا غي زموږ طرف نه چې څومره هغه سره مرسته کیږي چې موږ هغه ته فائدہ ورکو